بسم الله الرحمن الرحیم. من قال ما لا ينبغي سمع ما لا يشتهي. من هغه څوک قال چې وی ما هغه خبره لا ينبغي چې مناسب ني، سمعان وبري ما هغه خبره لا يشتهي چې خوښه بيني. په دې سبق کې یو ډېر زیاته اهمه خبره ذکر کړې ده. دی ویلي دي چې یو انسان نامناسبه خبره وکي نو خلک بم د هغې په جواب کې دته نامناسب خبره کوي او دغه نامناسب خبره به د بیا خوښني. نو د دې وجې مونږ له پکار دي چې مونږ چاته خبره کوو نو چې مناسب خبره کوو، نامناسب خبره نه کوو، نو خلک بم د هغې په بدل کې مونږ ته مناسب او سمه خبره کوي. من قال ما لا ينبغي سمع ما لا يشتهي. د دې لغوي تحقیق داسې دی چې لا ينبغي د باب انفعال نه د فعل مضارع منفي واحد مذکر غایب معروف صيغه ده، انبعاء مصدر راځي معنی د مناسب کېدل. لا يشتهي د باب ابتعال نه د فعل مضارع منفي واحد مذکر غایب معروف صيغه ده، اشتهاء مصدر راځي معنی د خواهش کېدل. من قال ما لا ينبغي سمع ما لا يشتهي. د دې ترکیب داسې دی چې من اسم موصول، قال فعل پدې کې هو ضمیر هغه د دې فاعل، ما اسم موصول، لا ينبغي فعل پدې کې هو ضمیر چې هغه اسم موصول ما ته راجع دی هغه د دې فاعل. فعل سره د خپل فاعل نه دا جمله فعلیه خبریه دا صله شوه د ما اسم موصول لپاره. موصول سره د صلې نه دا مفعول به شو د قال فعل لپاره. فعل سره د خپل فاعل او مفعول به نه دا جمله فعلیه خبریه دا صله شوه د من اسم موصول لپاره. موصول سره د صلې نه دا محلا مرفوع دی، دا مبتدا شو. سمع فعل پدې کې هو ضمیر هغه د دې فاعل، ما اسم موصول لا يشتهي فعل پدې کې هو ضمیر هغه د دې فاعل. فعل سره د خپل فاعل نه دا جمله فعلیه خبریه دا صله شوه د ما اسم موصول لپاره. موصول سره د صلې نه دا مفعول به شو د سمع فعل لپاره. فعل سره د خپل فاعل او مفعول به نه دا جمله فعلیه خبریه محلا مرفوع دی او دا خبر شو د مبتدا لپاره. مبتدا سره د خبر نه جمله اسمیه خبریه.